متوجہ سے راجو بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم راجو مایکروسافٹ ٹیکسس کی مشتا صرف کی رٹا راخستل دے ٹیبل سے پرابند وکار کڑی ان بعد ملٹیپل ٹیبلن سے رٹا واخلو واغا جو چفور میتھڈ بند وکار کو سورٹ اینڈ گروپنگ پر دے بند اپلائی کو دا ذریعہ سمپل سمپل بچو کو جوڑے کو راجو رپورٹ ڈیزائن او ریفور ڈیزائن باندې کلک کوو یو نو ریفور ڈیزائن او پدې کې زړه درو ټیبلونه څخه ډاټا راخلم رزم آرټ ایکسس نه پیلډ ز بسلا باندې وازري جوړوم پازري کې د سټوډنټ ټیبل څخه ما د شاګرد آی ډی نیم پاد نیم بس د ضرورت نه لرم او بل پازري کې بعد د شاګرد د کلاس اغه نیم چې کم کلاس دی او دغه رقم په کم نمبر روم کې دی او په کم شفټ کې دی دا هم باید راسي او بل د ټیچر ټیبل څخه ما د ټیچر نیم او د ټیچر لاسټ نیم دغه پیلډونه زما پازري کې پکار دي بل پیلډ ضرورت نه درم زړه زما د غټولو پیلډونه را اخلم یو څه به رلوړ کم لکه څنګه چې مخ کار کړو په ماغه شکل باندې دلته زړه زما د دې ټول لیبلونه بیا هم کنټرول ایکس کوم په پیج ډر کې څه به کوم پېسټوم را به سم اوس به دلته فر د ډاټا باندې کار وکم پر دې ځای باندې زه د شاګرد آی ډی دم آی ډی به څه کښ نه کم بیا راځم پسې نیم دم او پسې فادر نیم پسې کلاس نمبر پسې روم نمبر او پسې شفټ پسې ټیچر نیم او پسې لاس نیم د ټیچر او را بسم لیبل سایز بسره کم کم رکش نه وکم دا غنور لیبلونه وس زنه منظم دا باندې ورسې ځکار کوم راځم د ډیفرنت فری وس ګورم تاسو ګورئ ټول شاګردان سبق ته چفې نوم د فلار نوم د غره کم کلاس کم نمبر روم کې دی او کم شفټ کې دی او دغه رقم ټیچر نیم او لاس نیم پرته لیکم اول کار دلته موږ تاسو کو وسنو اول کار موږ تاسو پر شفټونو جلا کو پر سیمانه جلا کو پر شفټونو باندې نو د شفټونو جلا کول لپاره زم اډا سورت لیول اډ سورت بای چشم بای شفټ ان اول د شفټونو سره منظم کی اول شفټ د ټول تر مخه بیا د ورسره ټول شفټ بیا د ورسره سیکنډ شفټ بیا د ترډ شفټ دغه رقم په ترتیب سره بیا دی فورث شفټ وی ثرد فورث او دغه رقم په شفټ وی پسې ورته هم په هر شفټ کې هر کلاس جلا جلا وی په هر شفټ کې بیا هر کلاس جلا جلا وی نو بل سورت لیول زپا کوم پر شش باندې پر کلاس نمبر باندې یعنی اول غدې پر شفټونه باندې منظمې چې مثال اول شفټ پر سر باندې بیا سیکنډ شفټ بیا ثرد شفټ بیا په هر شفټ کې کلاسونه سره منظمې مثال په اول شفټ کې درې کلاس و اول کلاس دوم کلاس دریم کلاس یعنی اول پر شفټونه ټول منظمې په شفټونه کې بیا کلاسونه سره منظمې راځم مدلې پرنٹ پریو باندې کلیک کوم نو پر شفټ کې یواز مش پنځه پنځه سم نمبر کلاس لرو او سیکنډ شفټ کې دا رقم په هر شفټ کې مشته جلا جلا غ کلاسونو سره کم سره اوس مثال په پر شفټ کې پنځه پنځه اول کلاس دا رقم بیا په سیکنډ شفټ کې دوزوشت او څلور سره کلاس هغه ټول سره کم سره سورس سره منظم سول اوس هر کلاس جلا جلا غواړم اډا گروپ لیول او سورت گروپ پرچې باندې زپا کوم کلاس نیم باندې نو اوس د هر کلاس شاګردان جلا جلا غواړم په پر شفټ کې د پنځه پنځه سم نمبر کلاس شاګردان جلا په پر شفټ کې د یو لسم نمبر کلاس شاګردان جلا په سیکنډ شفټ کې دوهشتم نمبر کلاس شاګردان جلا او په سیکنډ شفټ کې د څلور څلورشتم نمبر کلاس شاګردان جلا او په ترډ شفټ کې د دوهشتم نمبر کلاس شاګردان جلا دا غځ خراب ورسته پسې دلته راځم د دې کینې موضوع رامسته کیږي موضوع دا چې تاسو په امر باندې وکړي موږ تاسو د هر شاګرد سره په ازر کې نوم د فلار نوم ته ضرورت ستا ایډین نوم د فلار نوم آیا موږ د هر ریکارډ سره اکسس اکسس لیکو نه لیکو د هر شاګرد سره موږ تاسو د شپ لیکو نه لیکو د هر شاګرد سره د ټایم لیکو نه لیکو د هر شاګرد سره د استاد نوم لیکو نه لیکو زه د ټولو وری کې پسر کې وار دغه معلومات لیکم نو ضرورت نه چې د هر وسر جلا ولیکو د هر ګروپ پسر کې د معلومات یې وای راسي هر وار دې سره تکراریږي نو موږ تاسو به درک کار وکړو دغه ډاټا چې مشترک ده دغه بټول را واخلو د دې ګروپ پسر کې به ولیکم کنټرول ایکس به کوم او چیر به ولیکم د ګروپ پسر کې او تاسو ګور د دې ګروپ پسر کې وای راځي چې د مثال بډاوس دا اکسس کلاس دی پنځه پنځه نمبر آی ډی دا په پر شفټ کې پر یاد استاد دی او دا بیا وینډوز کلاس دی یو لسم نمبر آی ډی دا په پر شفټ کې احمد احمدی استاد دی یعنی مخ کې د هر ریکارډ سره د معلومات تکرارېدل خو د هر ریکارډ سره معلومات تکرارېږي پکات او پکات یو واری د ګروپ سر کې لیکل کیږي
نور بنو وسه غلی بلون بنځ څه کار وکم لبلون به سر منظم کم رزم اول دواره ائی ڈی فسه رزم پر دې ځای باندې به دغه نیم او فادر نیم دغه لبلون به څه سر منظم کم تقریبا پر دې ځای باندې ملکلی خیر دغه لبلون به ځای سره فور دکم دلته او د ګروپ انسورت است کوم نور دلنډ وخت فارم رزم په هډر کې یو څه کار کوم ورته وام چې ټیچر نیم او لاس نیم دی پر دغه ځای باندې وی او د دې لیبل چې ټیچر نیم واغه بر واخلم د لیبل سره کشیر دم پس دا غسر وسه شفت او تام شفت دی پر دې ځای باندې وی او د شفت لیبل بر واخلم د دې سره به کشیر دم مثال پر دې ځای باندې کشیر او دا غسر وسه پس روم نمبر چې په کم نمبر روم کې دی هغه بر واخلم او روم نمبر بر واخلم کنټرول ایکس وکم دلته به ور سره کشیر دم او دا غسر وسه پسې کم یو پاتو کلاس نیم چې کم نمبر کلاس دی هغه برا واخلم بیا همدلته به ښه دم او کلاس نیم کنټرول ایکس کم او هغه لیبل بیا را واخلم د به کنټرول وی کم همدلته به ورسره ښه دم اوس دا سه کار کوم دا روم نمبر او کلاس نیم راخلم دلته ژ دم او دا نور دوه دلته ژ دم چې سره ډیوایډز پر ما بینز باندې په دې شکل باندې دلته نیم لیبل د ضرورت نشته دا به کلیر کو اوس بیا څه را فورته دا نور پیج ډیر بیسته کو تاسو وګورئ هغه دا ټایپ څه منظم اسول خود دې بل څه دا چې دا نیم او فادر نیم هم باید دغه ګروپ سر کې راسي دا هم مشتاس په پیج ډیر کې لیکل شوی دلته به کنټرول ایکس کو دلته به کنټرول وی کو او را بیوړو د دې پر سر باندې به کوم منظم دا وسره کړیږو نو فادر نیم به وسره وځ کو دی خواته او نیم به وسره دی خواته را وځ کو نو نو هغه پرمټینګ باندې ورسته مشتاس کار کو اوس که تاسو ګورئ دا روم نمبر 55 کې اکسس کلاس دی ټیچر فرید فریاد دی او شفت څوم نمبر دی پر شفت کم کلاس دی دغه کلاس دی او دغه شاګردان نمونه او د فلار نمونه دی تر دې ځای مرو کار وکي اوس بل کار کوم چې زه دغه هر ګروپ یا د هر کلاس په جلا جلا صفه کې چاپم نو دغه د پاره کوم تیر ورځ کار کړو په ګروپ انسرټ کې راځو پر د کلاس په چم ګروپ یې زبکړ مور اپشن ته راځو دی به وېت ا فوټر سیکشن به کو دی وېت اوټ فوټر سیکشن دی به سر کم کو وېت ا فوټر سیکشن به کو او دلته بل خبرم ستای بل ایز تری کام سره پراپرټی دارم تاسو دا کولای سي په پراپرټی کې دار کم تاسو کوي راځم د کلاس پر هډر باندې درېژم په پراپرټی کې عدالت په دغه کې ان شاء الله په فارمټ کې په فارمټ کې تاسو راځي فورس نیو پیج په نامه سره یو کمانډ موږ لرو فورس نیو پیج اندې نیو سپیل څو وخت واړی نو زه په هډر کې ولاړم د کلاس په هډر کې ورته ام چې افټر سیکشن د دې سیکشن د ختمېدو څخه ورسته اوس که راسمه فرنٹ پریو بر اخلاص کو البته نو نو وخت سن زراغ لاندې په پټر باندې ملي کو ځکه چې دغه د هډر سیکشن خو برته خلاصيږي برته سر کم وکړل اغه نو ډټه را واخل بل سفته نو دا به دار کم کوچ مش پر پټر باندې اپلای کو او یا به دار کم کوچ به پور سیکشن کې کو خو به پور سیکشن کې به بل سندر مست کې چې یا نس ورا منس مخکې دا دار کم چې به پور سیکشن چې مر اکثر وخت عملی کو په پرس کې مختلف صفه چاپي کو تاسو ګوري دا طریقه مسانه ایزی سول نو پرس پیج کې اول کلاس بیا دوم کلاس بیا دریم کلاس بیا څلورم کلاس بیا پنځم کلاس هغه ټول جلا جلا صفه کې سر کم سول چاپ کړل سول نو په هغه طریقه باندې چې موږ تاسو تیر ورځ ویلې و چې یو په پټر کې یو بریک جوړ هغه طریقه کارولای شي دا طریقه کارولای شي اوس براسه یو څنور پرمټینګ باندې وکړو اول د وار زړه زما په پرنٹ پریویو کې د صفه ډول لینډسکیپ ته اړوم او د صفه سایز به واړوم A3 سایز ته واړوم البته A4 سایز ما مونږ چې مرتاس چاپو پر کم سایز باندې چاپو A4 سایز باندې او کالمون ته ضرورت نظرم کالمون په همدغه اندازه سوی دي او یو څه به نور پرمټینګ باندې کار وکم را به سم دغه سلونه به انتخاب کم فارمټ ته براسو فونټ به ورته ټایم نیو رومن انتخاب کو او سایز به ورته 10 سایز به ورکو او پات سو د لیبلونه لیبلونه به هم ټایم نیو رومان فونټ ورکو البته ټوله به ټایم نیو رومان کو چې هغه دغه منظم سی یو رقم فونټ وکړول سی نو ټول ته به ټایم نیو رومان فونټ انتخاب کو او ټول ته به تیز تور رنگ ورکو او دغه ټیکست به هم څډول رنگ ورکو تیز تور کلر به ورکو پسې راځو ډیزاین ته دغه درې لیبل به انتخاب کم دته په فارمټ کې راځم خیر دا به ورسې ډیټ کم دا اوس نکو درې فارمټ باندې ورسته کار کوم دا ټول ټیکس باکسونه انتخاب ما د آوټلاین سبا کوم ترانسپرنٹ کوم او فیل کلر هم سره کب کوم ترانسپرنٹ کوم کم چې د تاسو ځین نشانو نه لنن کول چې مثال تر سره ریفر سي چې دا غ ډاټا د ټیپ ټیکس باکس د لیبل اړوند اغه تاسو کول سي ورته منظمه کې ورته ویټه کوي اوس کراس پرنٹ پرویو کې نو روم نمبر 55 کلاس اکسس ټیچر نیم فرید فریاد او شفت پرست راځم دا غ لیبلونه ټول انتخابوم البته دا سیو کار بوکو ټول بنه انتخاب یو واري صفه تقریبا دغه دغه صفه چې موږ لرو یو لسنج تقریبا پراخوالي د دې صفه پراخوالي
د 84 سايز صفه نو تقریبا 11 انچ پرخوالي لري نو دا براوس کو د لیبلونه د سرته او یو بل کار بو کو یو څه به ټول را لاندې کو ټول لیبلونه کنټرول ا البته دا لیبلونه به ټول انتخاب کو د ګروپ هډر دا یو څه به را لاندې کو په دې سر کې نو راځم یو ټیکس زپ کوم ول دوار په دې کې ډاټا ولي کو او فارمټ ته براسو الیمنت مې ما بینس تکو او ټایم نیو رومن پوینټ ورکو دا خو د هر ګروپ په سر کې راځي نو د کزار شی ولي کوم د هر ازري سره ورچې په هر ګروپ په سر کې ورځي نو راځم په دې کې لیکم په دې لیبل کې د مثال بډاو سره شیرځي انسټیټیوټ اف آی ټی اینڈ انګلیش لانګویج دا لیبل به انتخاب کوم پونټ سایز به یو څه بښ غټ کو شل سایز سی دی او د لیبل فراخوالی به یو څه غټ کو اغه لوګو هم د لیږدو کې چې تاسو ولرئ ما سره اوس په حال لوګو نسته اغه لوګو هم د لیبل څه به کوو د کنټرول سی کنټرول یو کافل بل کافی ځنه اخلم دغه کافی دوامه کافی کې بیا کندهار کاما افغانستان نو راغه ماته چارځه تاسو غواړئ غوړ تر ولیکي یو څه بیرل ورکو او د دې سایز برا کم کو څوار لست کنټرول سی کنټرول یو بل کافی ځنه اخلم اٹینڈنس شیټ او دا د کوم میاشت او د کوم تاریخ حاضر ده هغه باید معلوم شي چې کوم تاریخ او د کوم میاشت حاضر ده نو راځم په دې سر کې یا په همدې ځای باندې یا په دې سر کې پر هر ځای تاسو غواړئ تاریخ ورځ په کولا سی په لیبل کې لیکي په خپل مینول چې د مارچ میاشت د پلانکی میاشت او هغه طریقه تاسو نه کاروي نو بیا به بل کار کوي د یو ټیکس باکس څخه به کافی واخلو کنټرول سی کنټرول وی دا ټیکس باکس به پر دې کوئ چې هر ځای تاسو غواړئ شو دلسی هغه کې راځم کوم پرمل لیکو ډیټ ډیټ پرمل به لیکو ټیکس باکس کې البته ته یو بریکټ اضافه کړم او لیبل به هم ورکوم چې دا غزرې ده کم تاریخ ده یو څه به را دی خواته کوی یو څه به غټ کو په دې شکل باندې ډیټ باندې به ودرې د دې فارمټ ته براسو فارمټ کې براسو د دې فارمټ بورته انتخاب کو دا به د زبد پرپرټي سره ورډه کم چې مرته معلوم سي دا به دا رقم د میډیم ډیټ په شکل باندې ښکارا کم یا د لانګ ډیټ په شکل باندې به سره کم کم ښکارا به کم د میډیم ډیټ سي دی نو دا غلې بل مو مرته اضافه کړم یو څه نور فارمټینګ باندې کار کوو او بیا راځو نور مخته اوس به زه اسې مار پرنٹ پرو کې ودا وګورم یو څه دغه لیبلونو اضافه لغه ټیکس باکسونه به سره لاندې کو چې هغه ټایټل یو څه ځنې فور دسی نو ان شاء الله کوم څه ځنه سبق شي دا کار بو کو چې دغه ټیکس باکسونه به ټول انتخاب کو دغه ټیکس باکسونه او لیبلونه دا به هم انتخاب کو او دغه رقم دغه به هم ټول انتخاب کو دی به سره لاندې کو هم دوم رسید او دغه ټیکس باکس باندې سره لاندې کو چې ټایټل یو څه ځنې جلا راسي پرنٹ پرو کې وګورو یو څه ځنې لور دغه جلا راغله چې یو څه ځنې بیل وشري بیا بل کار کوو دلته نه هغه د ورځو دغه نسته ټیکس باکسونه نسته د ورځو د پاره ټیکس باکسونه یو خو د دې ورځو د پاره بل په دې سر کې تاسو زپ کوي تاسو کوسه ټیکس باکس څخه کار واخلي تاسو کولی سي د لیبل څخه کار واخلي دا شی استفاده کولی سي زر زم پر دې ځبن داسې ټیکس باکس سم ما واغل لیبل ته ضرورت نسته لیبل بزن ډیجیټ کو دا ټیکس باکس کو ګورو په دې کې ډاټا څه شي لیکل شوی ده البته ټیکس باکس نه لیبل څخه کار واخلي چې څه کار واخلي لیبل څخه ځکه ټیکس باکس هر وخت ډاټا چینجي نو لیبل څخه به کار واخلي دا سوي لیبل تر سیمم په دې کې څولې کومه 1 د مثال په ډول میاشت اول تاریخ څخه شروع کیږي تر څوم تاریخ پورې تر دې شي یو دیش پورې تر وخت تاریخ پورې چور ما بینس کې به ولیکو او ټیکس کله بوزو تور ورکم نو کنټرول سی کنټرول وی او بل کافی ځنه اخلم د دې څخه کنټرول سی کنټرول وی دا بل کافی پر دې بغل باندې ځدم نو بر دا غل سیده ما ورکو کنټرول وی دا غره کم ریس ول څلور 15 پاش و ته نه لاس یو لس دو لس دیار لس ول لس 15 پاش ول لس اتلس نو نس شل یویش دوویش درویش تدرویش پنځویش پرویش دوویش اتویش نویش دیرش او یو دیرش دا رقم دا غد وم سو دا دریم سو دا چلرم سو دا فنزم سو دا غ رقم نو تر څوم پورې تر دیشم پورې دامه هغه چې مکمل تکمیل کړل نور نو بس کار خلاص دی او لاندې د دغه د پاره د خان خالد فارم چیکس باکس هم کار خلاص او دا غ رقم یو لیبل هم شته دلی سو یو لیبل به ځکه شردم په غ لیبل کې بزای صدا یو فیصله په پښولې کم چې خالی راسي نو کنټرول سی کنټرول وی او بل کافی ځنه اخلم دا بل کافی پر دې بغل باندې دا غره کم نو تر صفر تر یو دیش پرې فکر کوم ته مبنس کې څه فیصله ور کړل ال دا غه فیصله ته بس مو توجه سو چې کم فیصله ور کړی وي نو بردار کم اغه د غره ته ملمیږي ور دا یو څه مخکې ولاړ واغ یو څه شاته ولاړ یو لږ پر کې مبنس کې راغلی
اوس راځو یو بل کار کوو. دغه ټایټل زه باید څه جلا پرمټینګ ولرم. نو اول به زه د ټایټلز ټوله انتخاب کوم او را بسم هغه ته به څه ډول رنګ ورکم. داسې یو تیز نارنجي رنګ ورته انتخاب. بیا راځم ډیزاین ته. په ډیزاین کې راځم ورته وایم چې یو ریکټینګل به اضافه کوم په دې شکل سپید تر پای پورې او هغه ته به څه ډول رنګ ورکوم بلیک کلر به ورکوم او راستا کلیک ور باندې وکړو هغه پوزیشن به څه رقم کوم سینڈ ټو بک او دې خواته بیا وځو او دغه لیبلونه کوم بولډ کړي وای ټیکسټ شمل مې دي کدی لیکن ټیکسټ لیبلونه ټیکسټ بولډ کو شمل مې پراپرټی به زه هایټ کوم دا لیبلونه به ټول انتخاب کوم او ټیکسټ به بولډ کوم اوس کرا سو په پرنٹ پرویو کې نو دا د چیشلا دغه پنځه پنځه سم نمبر کلاس ازري ده یو بل کار بولته بکشو کول ته نو یو سنځ راغله دغه لیبلونه که تاسو په یاد دي څه خمش تاسو دغه څه کړی دي اوټلاین یا سپین کلر لري نو اوټلاین ته به تور کلر ورکو اوټلاین سایز ته براسو هغه نورمال سایز ورته انتخاب سر من شلخ لاسو نو په دې شکل سر د ټول ډیټون د پاره په هغه شکل باندې هغه خانه او دغه څه بکیرته چافیر نو هغه نمونه او هغه کلاسونه دغه کوم باول کلاس ازري دادم دا بیا د دوهم کلاس ازري ده د دریم کلاس ازري څلورم کلاس دلته وستون زبل استاد الټرنیټ کلر لري الټرنیټ کلر به ځنیست کو هم د هډر څخه راستا کلیک ور باندې کو الټرنیټ کلر به نن ورته انتخاب کو او هم د ډیټیل څخه راستا کلیک ور باندې کو الټرنیټ کلر به ورته نن انتخاب کو بر باغم ځین د رنگونو غټوډ والی واغه موضوع به سره کم سی پکښ کی حل سی ان شاء الله کم سره خو نه سبق شکم دا رقم نو د هر ډاټا ګوري مرستا سټیپ ډاټا د مختلف ټبلونو څخه راوخته دا د مختلف ډاټا ټبلونو ډاټا په هغه سره کې عمل کېدای سي هغه کار کوي چې مرستا هغه ریلیشن شپ ور کړی وي هغه ډاټا پر ریلیشن شپ کې وي هغه ټبلونو پر ریلیشن شپ کې وي کچيري پر ریلیشن شپ کې نه ونه دغه ټبلونه هیڅ کله په یو ریپورت کې موږ نه استعمالوله او که استعمال هم کو به ډاټا ګډه وډه راځي یعنی زموږ د غشتنې مطابق ډاټا نه راځي نو په هغه سره کې دا کار چاره امکان لري شي مشتاس دې شروع کړی وی ریلیشن شپ شروع کړی وی دا رقم نو اوس د هر ډاټا جلا جلا چاپول مزداس و هر ډاټا کول څه په دې شکل باندې جلا جلا کا د پیس لیست مثال مرتاس چاپو داسې د هر موضوع مطابق مرتاس لیست چاپو جلا جلا چاپول سو دا رقم نیکست نیکست راځو نظم ټول ازران چاپو اوس کزه غواړم چې په وخت کې دی و استاد ازر چاپ کم نو داغه د فار بزداس کار وکم دا ریپورت بسات کم د ریپورت 5 فنه مسل د براسم ریپورت 5 څخه به کافی واخلم کنټرول سی کنټرول وی او هغه ته بنو مارکم ون اٹینڈنس په نامه سره ویونه مو ون اٹینڈنس یو ځکه کله کلیک وکم دا غو ډیزاین تر اجازه م او د پرافټی کې ورته وایم چې د دې زما څخه د کلاس نمبر وغواړي چې درس وغواړي کلاس نیم کوم دی روم نمبر دی کلاس نیم کلاس نمبر لکه څنګه دی ورکړي هغه روم نمبر ورکړي دی خیر دا غلطی مشکر ده خیر د بزراسه م کلاس نیم به ورکم الته یو فیلډ مې غلط انسرټ کړی انټر کلاس نیم د کلاس نمبر ته ولیکه تر څو هغه ډاټا چاپ شي نو که زما ټول ازران چاپول نو ریپورت 5 باندې ډبل کلیک کوم ټول ازران چاپي شو مسلسل دا وسره کلاس باندې به کشل باندې وټو کدی و کلاس ازري چاپول نو ون اٹینډنس باندې کلیک کوم ترام چې د وینډوز کلاس ازري چاپ نو یواز ما د کم کلاس ازري چاپي وینډوز نو ازران نه پدې کې نست ان شاء الله کم پرسته نه خو نه سبق شي کې نو پدې ترتیب باندې ان ریپورت ټول ماغه د فورم موضوع خو صرف خبره داده چې پدې کې هر ډاټا موږ ولیکو هغه صرف د پرنٹ د پرم مده کو او د پرنٹ د پرم موږ تاسو هغه څه فسیلټیز درلود هغه موږ په کړو باندې افلایم کړل پدې کې نو د ګروپ د پر هډر فوټر لرو چې هغه د هر ګروپ سره په سر پایک تکرېږي د پیج ډر او چې په هر پیج کې سره پایک تکرېږي او یو بل شی هم پدې کې سم ریپورت هډر او ریپورت فوټر تاسو کولای شئ چې دلې ډیټیل باندې راستا کلیک وکړئ ریپورت هډر او ریپورت فوټر هم ورته آن کړئ ریپورٹ ہیڈر او ریپورٹ پٹر بیا کدر د ټول ریپورٹ مثال کز ما ریپورٹ هغه مش ال ټریس چاپو باغه کی مش پنځه سپیل رو د ټول سپ په پای کی پټر چاپی جو د ټول سپ په سر کی ورش پټ چاپی جی ایدر ان د ټول ریپورٹ په سر پای کی چاپی جی کر ریپورٹ ہیڈر او ریپورٹ پٹر ښکارا کو او پیج رو خدای هر سپ پای کی چاپی جی سر پای کی او گروپ پټر او ہیڈر نو بیا د هر سپ د هر گروپ په سر پای کی چاپی جی هغه کین تاسو سره موضوع هاشي چاپول هغه تاسو کول سي سپو کی چاپی کی نو پیج ہیڈر ته مو ضرورت نه درمو پیج ہیڈر مڅ په کومه ایز دا کومه یواز ما د ګروپ هډر په کار دی په کې مخبل ډاټا ولیکل او د ګروپ فوټر د ګروپ فوټر کې وبشي ایز دا په کومه غواړم چې مده کې معلوم کوم چې موږ مکمل څو شاګردان لرو په دې کلاس کې نو کنټرول سی راځم ته کنټرول وی پیسټو مې نو ټوټل سټوډنټ د لې ماته معلومیږي د غو بچنګ معلوم کوم نو راځم د اکاونټ پرم لبر باندې جرا کوم کمپلیټ بش مارکو آی ډی ځکه چې آی ډی ته ما پرایمری کیور کړ دا شاګردنه چې هغه آی ډی نمبر نه لري نو زه هغه فیلډ کاونټ کوم چې هغه په ټول کې ضروری وي نو سیمه ته معلومات چې تاسو په دې وینډوز کلاس کې څو شاګردان دي لس سټوډنټس دي دا غره کوم تاسو کولای شئ په پټر کې بل هر څه وغواړئ غوړتي زپاکي بل هر موضوع چې مرتلیکل او هر موضوع چې مرته انتخابول
ان شاء الله کم پښتنه خو نه سبق شي.